السلام علیکم دوستانو، زما چینل ته بیا هم ښه راغلاست. په دې ویډیو کې زه تاسو سره ډېر اسانه او ساده د پراټې ریسیپي شریکوم. هیله ده چې یو ځل به امتحان کوئ او خپل نظر به راسره شریک کړئ. او که زما چینل مو سبسکرایب کړی نه وي نو سبسکرایب هم کړئ او تر اخر راسره اوسئ. اول به 1 کیلو یا 4 پیالې اوړه یو لوښي کې واچوئ. ورپسې به 2 وړې قاشغی مالګه او 2 پیالې نیم ګرم اوبه هم واچوئ. بیا به ښه سره مکس کړئ. دا مو چې ښه مکس کړلو بیا به لږ نور اوبه هم پکې واچوئ. پراټو دپاره به اوړه نه ډېر نرم او نه ډېر کلک کږئ. که ضرورت مو احساس کړو نو نور اوبه هم پکې واچوئ. بیا به 2 غټې قاشغې غوړي هم پکې واچوئ تر څو اوړه مو لاسونو پورې وننښلي او ښه صحیح وغږل شي. بیا به 15 دقیقو دپاره لاسونو سره ښه صحیح وغږئ تر څو دغسې اوړه ترې جوړ شي. اوړه مو چې ښه صحیح وغږل بیا به یې په سر یو پلاستیک واچوئ او 20 دقیقو دپاره به یې پرېږدئ. 20 دقیقې بعد به صافي ترې لرې کړئ. تاسو لیدلی شئ چې اوړه ښه صحیح ځان نیولی دی. اوسپنو پیړۍ به ترې جوړې کړئ. د دې دپاره به اول لاندې لږ اوړه واچوئ. بیا به د خپلې خوښې په اندازه زغالې یا پیړۍ ترې جوړې کړئ. ما د 1 کیلو اوړه نه تقریبا 12 دانې پراټې جوړې کړې دي. که تاسو غوښتلی چې لږې جوړې کړئ نو کولی شئ چې لږ اوړه وغږئ. پیړۍ مو چې جوړې کړلې بیا به یو ټوټه پرې واچوئ او 10 دقیقو دپاره یې دوباره پرېږدئ چې ځان ونیسي. اوس به نو د زغالې هوارولو ته شروع وکړئ. د دې دپاره به اول لږ اوړه لاندې واچوئ. یوه دانه پیړۍ یا زغاله به واخلئ او ښه صحیح به یې هوار کړئ. تاسې کولی شئ د اوړو پر ځای غوړي هم واچوئ، خو ما ته اوړو سره د پراټې هوارول اسانه وي نو ځکه اوړه کاروم. پیړۍ مو چې ښه صحیح او نرۍ هواره کړله نو بیا به یې په سر باندې یوه قاشغه غوړي یا کوچ ووهئ او ښه صحیح یې خواره کړئ. پراټې کې کله نباتي غوړیو پر ځای کوچ یا زیر غوړي وکاروئ نو پراټې به مو ښې پستې او نرمې راشي. بیا به لږ اوړه هم پرې وشیندئ او په دغه شکل چې ویډیو کې ګورئ تاوې کړئ. په دې ویډیو کې زه تاسو سره 2 ډول د پراټې تاولو طریقه شریکوم. هر یو چې ستاسو خوښه وه کولی شئ په هماغه طریقه مخکې لاړ شئ. پراټه مو چې په دغه شکل صحیح تاو کړله بیا به لږ کوچ یا زیر غوړي پرې ووهئ او دغسې به یې دوباره تاو کړئ. دا و یو ډول د پراټې تاولو طریقه. اوس به زه تاسو دویم طریقه هم وښیم. دا هم کولی شئ ویډیو کې په تفصیل سره وګورئ. هره طریقه چې تاسو ته اسانه وه کولی شئ په هماغه طریقه یې جوړه کړئ. ما په همدا ډول باقي پراټې هم ټولې جوړې کړلې. پراټې ټولې تیارې شوې. اوس به یې بیا 10 دقیقو دپاره پرېږدئ چې ځان ونیسي. که غواړئ چې پراټې مو لا ښې راشي نو کولی شئ 10 دقیقو دپاره یخچال کې کېږدئ. 10 دقیقې بعد به بیا لږ اوړه لاندې واچوئ او پیړۍ یا زغاله راواخلئ او هوار به یې کړئ. دلته مو یو ټکي ته پام وي چې که غواړئ پراټې مو پټېداره راشي نو لاس سره یې هوار کړئ، آشکز مه کاروئ او پیړۍ به ډېر نازک هم نه اواروئ. لږ به یې ډبل ساتئ. دا تاسو په دې ویډیو کې هم لیدلی شئ چې په کوم سایز یې اندازه باید وي. بیا به یو کړاهي په منقل کېږدئ چې ګرم شي. کړاهي چې کله ګرمه شه بیا پراټه پرې واچوئ او په سر به یې لږ کوچ هم واچوئ. اور باید هم نه ډېر تیز وي او نه ډېر کم، میډیم کې باید وساتئ. یو طرف نه چې لږ ګرم شو بیا به یې په بل مخ واړوئ. بیا به غوړي پرې واچوئ. غوړي تاسې کولی شئ د خپلې خوښې په اندازه پرې واچوئ. که غواړئ پراټې مو پټېدار او بازاري غوندې راشي نو لږ ډېر غوړي پکې واچوئ. او که تاسې پراټې هره ورځ پخوئ نو کوشش وکړئ چې غوړي نه لږ کم استفاده کړئ. پراټه چې کله دواړو طرفونو نه ښه صحیح سره شوه بیا به یې وباسئ. په همدا طریقه کولی شئ باقي پراټې هم سرې کړئ. دوستانو ما دلته 12 دانې پراټې جوړې کړلې، ولې ټولې مې پخې نه کړلې، فقط 4 دانې مې پخې کړلې. باقي مې جوړې کړلې او فریزر کې مې کېښودل. هر وخت چې مې په کار وي فریزر نه وباسم او سرې کوم. که تاسو غواړئ پوه شئ چې دا مې څنګه فریز کړلې نو کامنټ کې راته ولیکئ. د طریقه به تاسو سره هم شریک کوم. اسانه او خوندورې پراټې مو تیارې شوې. د تاسو کولی شئ ګرم ګرم چای سره نوش جان کړئ. دوستانو هیله ده چې نن ورځې ویډیو به مو خوښه شوې وي. که مو خوښه شوې لایک، شیر او سبسکرایب مو هیر نشي. مننه.